ربتل وی په حجاز کې راتلنا وای کنا بیا واپس دنیا جنجال ګرانو او خبو مینوالو اوریدونکو د نعتیه کلام د یو حاجی تمنا چې کلام دی د شاعر ابو سفیان پیدا سواتی مارتونګي په आवाज د جمیل فانی تاسو ته د هوم سټوډیو سوات لخوا وړاندې کیږي ربتل وی په حجاز کې راتلنا وای کنا بیا واپس دنیا جنجال کې خاتنا وای کنا ربتل چاپیر تلمید کابینه توافونا کړه چاپیر تلمید کابینه توافونا کړه من صفا مروه می بار بار چکرونا کړه من صفا مروه می بار بار چکرونا کړه په حرم ساز می چوپان ته واتنا وای کنا بیا واپس دنیا جنجال کې خاتنا وای کنا ربتل وی په حجاز کې راتلنا وای کنا بیا واپس دنیا جنجال کې خاتنا وای کنا ربتل قدم بوس پکې بروز په مقام ابراهیم قدم بوس پکې بروز په مقام ابراهیم وی مسکن می پجول تلخل مقام د حتیم وی مسکن می پجول تلخل مقام د حتیم پزمزم وی گزارش کل خواړنا وی کنا بیا واپس دنیا جنجال کین خاتنا وی کنا ربتل وی په حجاز کې راتلنا وی کنا بیا واپس دنیا جنجال کې خاتنا وی کنا ربتل غار سور هرا قبا کور دایوب وی زیارت غار سور هرا قبا کور دایوب وی زیارت تل دیدار حلیمی کور وی چراغا د حضرت تل دیدار حلیمی کور وی چراغا د حضرت پرنا پلونا هم خپلول کې ناستنا وی کنا بیا واپس دنیا جنجال کې خاتنا وی کنا ربتل وی په حجاز کې راتلنا وی کنا بیا واپس دنیا جنجال کې خاتنا وی کنا ربتل مینا دشمن شیطان میں سنسارو لیتل نب شیطان حوث دنیا میں مردارو لیتل نب شیطان حوث دنیا میں مردارو لیتل بیا پدر د حضور تلا سملاستنا وی کنا بیا واپس دنیا جنجال کین خاتنا وی کنا ربتل وی په حجاز کې راتلنا وی کنا بیا واپس دنیا جنجال کې خاتنا وی کنا ربتل الصلاة والسلام یا رسول اللہ الصلاة والسلام یا رسول اللہ ویلت الخادم ملنگ پدر سواتی فیدا ویلت الخادم ملنگ پدر سواتی فیدا سیفراش د مرقد پاسیدنا وی کنا بیا واپس دنیا جنجال کین خاتنا وی کنا ربتل وی په حجاز کې راتلنا وی کنا بیا واپس دنیا جنجال کې خاتنا وی کنا